السلام علیکم ټول دوستانو ته په سعودي پښتو ټي وي کې هرکلی ویم دوستانو زمونږ نننی ویډیو پر بیا د اقامی او د فیملی ټیکس او د دین علاوه په سعودي عرب کې چې کوم حکومتي ټیکسونه دي د هغې منسوحۍ متعلق ده دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده چې کرونا وایرس ټوله دنیا په سبب کې اخیستې ده او معیشت ته هم کافي خساره رسولې ده په مختلفو ملکونو کې په دې کې دوستانو سعودي عرب کې مختلف کارونه بند کړل شوي دي د هغې په سلسله کې پرون د سعودي عرب د تمامو ښارونو چې کومه غرب تجاري د هغې لجنې وي د هغې ټیمونو یو میټینګ کړی د وزارت العمل او د نورو وزارو په حکم باندې هغې پرون میټینګ کړی او هغه میټینګ کې اخري دا خبره شوې ده چې د دې کرونا وایرس په وجه جمانی مختلف کمپنیانی بند شوی او سو په دې آئندہ لس او پنځل ورځو کې بندیدو والے دي دا غي سبب کرونا وایرس ته کار نشتا او دویم پاغي مانی کم ټیکسونه دا قامی اغه دویم سبب دی د دغه لجنې د دغه میټینګ کم نائب رئیس او اغه په دې مانی لګه روشنی واچول او اغه دا ویل چې ډیره د کمپنی ښکاری کی چې بندیدو والے دي او اغه کم مؤسسی دي کم ایتا شهادی کم سرټیفیکټونه کم ایتا رخصی جری شوی اغم بندیدو والدی نو هغه دوستانو باقاعده سعودي حکومت ته درخواست وکړه چې دا ټیکس ختم کړي شي ځکه چې کرونا وایرس په وجه باندې کاروبارونه نشتا او د دې په وجه باندې مؤسسین بندیږي دوستانو په دغه لجنه او په دغه میټینګ کې کوم د حکومتي ادارو غړي ناستو هغه دا باور دا کسان لور کړي چې آئنده کوم لستی یا افتر په دې کې مختلف حکومتونه مختلف شاهي فرمانونه کوم دي هغه صادر کېدو والدي ممکنه ده چې دې متعلق یو شاهي فرمان جاری شي او لکه څنګه چې یو هفته مخکې سعودي حکومت وړو مؤسسو ته قطحاس ته 50 میلیونه ریاله په شپږ میاشتو کې د ورکېدو اعلان کړی دغسې به د دې غټو وړو کمپنو چې کوم ټیکسونه دي فیملی ټیکسونه دي د اقامو ټیکسونه دي یا نور د حکومتي ادارو ټیکسونه په دغې معنی به خامخا څه قسم حکم صادریږي او کیدای شي چې په دې کې کمی راولي یا دا ټیکسونه ختم کی د دې کرونا وایرس په سبب دوستانو دا میټینګ چې کوم لکه څنګه چې تاسو ته ما دې ویډیو په شروع کې ویل چې دا د سعودي عرب ټولو خارونو چې کوم غرب تجاري وي او دا غي نټیمونه راغلي او دا غي رئیسان راغلي او هغه دا میټینګ وکړو د مختلف وزارو په حکم باندې دا میټینګ وکړو او په دې کې مختلف سراګانی او شوې او اخره کې دوستانو هغه دا درخواست وکړو دغه نتیجه راوتل چې دا ټیکس ختم کړی شي یو طرف ته کرونا بل طرف ته ټیکس نو مختلف مؤسسې مختلف شریکي بندیدو والدی چې داغه مؤسسه د بندیدو نه بچي امید لرم دوستانو ویډیو به ستاسو خوښ وي د دسې قسم سعودي نو نو خبرونو نه ځان خبر ساتلو لپاره زما سعودي پښتو ټي وي ضرور سبسکرایب کړئ د ویډیو د کتلو ډیره مننه د الله فامان